स्क्रीन हम शेयर का एंटायर स्क्रीन का चिप का स्विचिंग करके चाहिए मसला नहीं और स्क्रीन हम शेयर को सर तास तखकारी बिल्कुल ओके कम तास चिमगा सर पर सैटरडे बांधे मिड के पाते शो अब कंटिन्यू को बिल्कुल ठीक है इंसर्ट वाला कार जमगा शो हाँ او دغه والم شو ایگزیکیوټ نان کويري والا نن موږ چې کوم د پلان کړو سٹور پروسیجر پلس aspdotnet باندې ریډینګ نو یو دغه ډیټا اډاپټر او یو ډیټا ریډر نو پروسیجر کریټ کو بیا ډیټا ریډر یوز کو او غنه پس بیا ډیټا اډاپټر هم سیم پروسیجر سره جی یوز کو ٹھیک join control link ده شير فون تو کنټینیو زموږ سټارټ والو موږ چې کوم د ریویو د پاره خپل فنکشن د ټیبل هغه د کوس کسان جوړ کول غواړي نو لکه د صبر وته بس اجي دلته مو سره خوا کې ناشتي خو بس ټیک شو خو افیس کې ښه صحیح ده جی جی افیس کې ټیک شو نو فرست به موږ چې کوم د پروسیجر ځان جوړ کو د لپاره چې موږ سره ټیبل د لپاره ډیټا راشي نو یا لپاره سټور پروسیجر کریټ کوم نو فرست چې کوم د خپل سلیکټ کويري یوز کوم چې زما کوم سلیکټ کويري دا ون کم اپریشن صحیح کوي بس موږ پروسیجر کریټ کول د لپاره فرست چې کوم د کریټ کیورډز یوز کیږي چې کوم د پروسیجر د دې ریزرو ورډ دی او دې پسې پروسیجر نیم پروسیجر موږ کریټ کوو صحیح ده خپل get all د لپاره کوم چې څونه امپلویز دي ما سره ټول راوړي صحیح ما پہله چې کوم د کریټ پروسیجر کیورډز ولیکل هغه پسې پروسیجر نیم ولیکلو سره کیورډ دی begin اوکې Yeah, request accept. Accept. As begin. Sorry, the as पर है او بیگن بیا ور پسې راځي صحیح سر او لاست کې دا پروسس دغه موږ سره چې کوم دا سینټیکس دی او د مینس کې چې کوم موږ سره خپل کويري راشي چې کوم کويري وی انسرټ اپډیټ ډیلیټ والا او دا موږ سره پراپر سینټیکس دی کوم پیرامیټر فور ایگزامپل موږ پیرامیټر پاس کوو نو هغه بیا موږ پاس کوو په نیکسټ چې کله موږ ګیټ بای آی ډی ډیلیټ سواله کو نو بیا دیکھے کور کو ټول دا پروسیجر ما سره دغه شو دا به ایگزیکیوټ کم ما سره پروسیجر کریټ شو ٹھیک شو پس پروسیجر چیک کوم چې ما سره اپریشن صحیح کوي نو دا لپاره ما سره ایگزیکیوټ پروسیجر کمانډ دی دا پروسیجر ما سره ورک صحیح کوي صحیح ده سر راځو خپل کوډ ته موږ خپل چې کوم ډیټا ایکسس لیر دی دیتا موږ یو فنکشن کریټ پبلک دا موږ سره چې کوم دی ډیټا ټیبل ریټرن کوم ډیټا ټیبل چې موږ سره راغلی دا موږ ریټرن کول غواړو پبلک ډیټا ټیبل get all employees موږ اصل کې ټول لکه موږ صدای چې فل لیست موږ شو کو کنه موږ ډیټا ټیبل پکاروي نو دا ډیټا ټیبل دا سه ورچوال ټیبل غونډه کې دا به کمپلیټ هغه سټرکچر چې کوم سٹور پروسیجر ریټرن کوي سٹور پروسیجر چې کوم ریټرن کیږي سر هغه کويري چې تاسو شي ریټرن کوي دا یو ټیبل جوړ کی جی سر ٹھیک شو هغه کالم نیمز مې ما غي او کالم نیمز هر یو شی به جیو مغی بس ٹھیک دا ډیټا اډاپټر چې کوم ته فیلینګ کوي کنه سر د دې شی زنو بس هغه خپل تا کیر کوي جی ٹھیک شو فرست موږ په ډیټا ریډر باندې کار وکړو چې موږ ډیټا ریډر موږ ته څنګه ډیټا ټیبلز ریټرن کوي بیا چې کوم د موږ ډیټا اډاپټر وکړو